بسم الله الرحمن الرحیم. درنو دوستانو، دې درس کې به یو مهم موضوع باندې بحث وکړو چې هغه د کلیک ټو رن اس وی سی یا کلیک ټو رن سرویس ده. د مایکروسافت آفیس د سرویسونو څخه یو مهم سرویس ده چې کله موږ په کمپیوټر کې د آفیس پروګرامونه انسټالو، بعض وخت داسې یو میسج ورکوي چې سټاپینګ سرویسز کلیک ټو رن اس وی سی یا وینډوز سرچ. که چیرته موږ د آفیس پروګرامونه انسټالو داسې میسج سره موږ مخ شلو، هغه صورت کې بیا ډیر وخت ځای کوي آفیس پروګرامونه نه انسټالوي. څنګه کولی شو چې موږ دغه مشکل رفع کړو، دغه میسج لرې کړو او د آفیس پروګرامونه په صحیح طریقې سره انسټال کړو؟ یعنی د درس موضوع ده د آفیس د پروګرامونو د انسټالیشن چې کله نه انسټالیږي، یعنی چې کله موږ نشو کولی د آفیس پروګرامونه په کمپیوټر کې په نارمل طریقې سره انسټال کړو، څنګه کولی شو هغه انسټال کړو؟ ښه، رازو د آفیس پروګرامونه انسټالو چې هغه میسج ورکی او بیا نه انسټالیږي، موږ هغه تاسو ته ښیو چې څنګه انسټال کړئ. کمپیوټر ته راځو. دلته دا د الټراسو ایمیج موږ ماونټ کړی. دلته د آفیس که تاسو چیرته سی ډي په سی ډرایو کې کیږدي او یا یې په فلش کې لرئ، له هغې نه انسټالیشن کولی شي. چې کله تاسو سیټ اپ ډبل کلیک کړل، دغه د آفیس د سی ډي نه ټول معلومات، ټول پروګرامونه دا اکسټراکټ شول، راغلل سی ډرایو ته. په سی ډرایو کې د ګردو فولډر کې تاسو وګورئ، دلته د آفیس فولډر راغلی ده. دلته دا سیټ اپ موجود ده. چې کله تاسو د آفیس سیټ اپ باندې ډبل کلیک کوئ، یعنی هغه د سی ډي نه وي که د فلش نه وي یا په کمپیوټر کې تاسو سره په ډرایو کې ایښی وي د آفیس پیکیج، چې کله تاسو په دې باندې ډبل کلیک کوئ، دلته د یس نه بعد تاسو وګورئ دلته دا میسج راغی سټاپینګ سرویسز کلیک ټو رن اس وی سی. دغه میسج چې کله تاسو ته راغی، تاسو وینئ دا ډیر وخت ځای کې ډیر وخت نیسي، د آفیس پروګرامونه نه انسټالوي. رازو دغه سرویس دلته په ټاسک مانیجر کې ګورو چې دا چیرته موجود ده په سرویسز کې. ښه، ورته وګورئ. د سکرول بار به لږ درکې لاندې راولو. دلته لیکلي کلیک ټو رن اس وی سی یا مایکروسافت آفیس کلیک ټو رن سرویس سټاپډ. دلته موجود ده، ولې دلته هم راغلی ده لیکلي سټاپینګ سرویسز. که چیرته اوس دلته موږ منتظره شو، دا خو تقریبا ډیر وخت ځای کوي آفیس نه انسټالوي. نو د دې لپاره چې دغه مشکل رفع کړو، موږ بعضې کوډونه، بعضې تخنیکونه لرو چې د ډاس یا د سی ایم ډي هغه صفحه کې باید ولیکو، ترڅو پورې چې دغه مشکل رفع شي او د آفیس پروګرامونو ته اجازه د انسټالیشن ورکړي. راځو دا کلوز کوو، ټاسک مانیجر هم څه کوو، انیمایز کوو او وینکی ته به فشار ورکړو، ولیکو سی ایم ډي. کمانډ پرمټ کله راغی، تاسو به په دې باندې رایټ کلیک وکړئ، رن از اډمنسټریټر باندې به کلیک کړئ. یس، ښه، ورته وګورئ. دلته دا د کمانډ لاین انټرفیس فعاله شوی ده. زه پکې بعضې کوډونه، بعضې تخنیکونه لیکم ترڅو پورې چې دغه د آفیس د انسټالیشن ته اجازه ورکړي. راځو اس سی سټاپ فاصله کلیک ټو رن اس وی سی. بیا دا چې کله مو ولیکه انټر به کلیک کړو. ښه، ورته وګورئ. سی لیکي د سرویس هاز ناټ بین سټارټډ، وای مخکې دا سرویس سټارټ نو، ولته موږ ولیدو چې سټاپ وو. بیا د هغې نه بعد بل کوډ یا بل تخنیک ورته کاروو چې کنفیګ فاصله، بیا هماغه سرویس نوم ورته لیکو کلیک ټو رن اس وی سی، بیا فاصله، دلته به ولیکو چې سټارټ مساوي فاصله ډیسیبل. سره به دا څنګه کیږي؟ دغه سرویس به ډیسیبل کیږي، یعنی کلیک ټو رن سرویس به دا سټارټ به ډیسیبل شي. کله موږ انټر کړو سلیکي سکسس. اوس که چیرته موږ په دې سیټ اپ باندې ډبل کلیک وکړو، د آفیس د پروګرامونو انسټالیشن شروع کیږي، اجازه ورته ورکوي ترڅو پورې انسټال شي. که چیرې غواړو دغه کلیک ټو رن سرویس دا ډیلیټ کړو، دلته بل کوډ ورته لیکو اس سی ڈیلیٹ فاصلہ کلک ٹو رن ایس وی سی انٹر. ګوری سکسس، یعنی دا هم په کامیابی سره څنګه شو ڈیلیٹ شو. یعنی موږ مخکې د تخنیکونو چې کار کړل، د لپاره دا اجازه ورکړي د آفیس پروګرامونو ته. اوس موږ دا ڈیلیٹ کړو بیرته،
دغه سرویس. اوس که چېرته تاسو غواړی آفیس پروګرامونه انسټال کړئ، هغې نه بعد به تاسو دلته څه کوئ؟ راځئ به د سیټاپ ډاټ سی ایم ډی چې کوم ده په دې باندې به رایټ کلیک وکړئ، دا به رن از اډمنسټریټر کوي تر څو پورې دغه سرویس بیرته کاپي کړي او انسټالیشن ترې نه شروع کړي. مخکې مونږ تنه دغه دوه تخنیکه کار کړي ول، کلیک ټو رن څه شی و، دا چې سټارټ شو لسه په واسطه باندې یا سټارټ کېده، هغه کلیک ټو رن اس وی سی و چې مخکې نه ده وویل چې دا خو سټاپ ده، سټارټ نه ده. او دلته لیکل شوي دي چې کلیک ټو رن کې څه شی دي، دا د کنفیګ والا کمانډ چې کوم ده دا همغه ته روان کړي چې کنفیګ سټارټ ډیسیبل هم کړي. دې صورت کې دا په سیټاپ باندې انسټالېده، او چې کله موږ دا ډیلیټ کړ دې لپاره به موږ څه کوو، راځو په سیټاپ ډاټ سی ایم ډی باندې به رایټ کلیک کوو رن از اډمنسټریټر. چې کله موږ دا کلیک کړ یس نه بعد دلته وګوري اوس راځي کاپي، دلته راځي سټاپ نه لاندې وګوري بل کې به کاپي ګوري کاپینګ نیو کلیک ټو رن انسټالر فایلس. هغې نه بعد ګوري د آفیس د انسټالیشن پروسه به څنګه کېږي، شروع کېږي، دا به جریان پیدا کړي، پروګرامونه به انسټالېږي. ګوري دا پروسه اوس څنګه شوه، د پروګرامونو د انسټالیشن هغه پروسه روانه شوله، اوس به د آفیس پروګرامونه انسټالېږي. دا و د هغه سرویس د تنظیمولو او آفیس ته د اجازه ورکولو طریقه چې څنګه مونږ د آفیس پروګرام په کمپیوټر کې انسټال کوو، یا د آفیس د پکیج مونږ په کمپیوټر کې انسټال کوو. بعضی اوقات دغسې مشکلات مخې ته راځي، یا داسې میسیجونه ورکوي تر څو پورې هغه برنامه یا هغه پروګرامونه یا هغه پکیج انسټال نشي. ښه، طریقې نور هم مشابه ده لکه څنګه چې مونږ پخوا یا مخکې د آفیس پروګرامونه انسټال کړي ول، په هماغه طریقه باندې تاسو کولی شئ پروګرامونه انسټال کړئ. دغه پروګرامونه اوس انسټالېږي، صحیح کار منظمه کار کوي. خو خبره پکې دا ده چې تاسو دا پروګرامونه چې انسټالوئ نورمال انسټالېږي. بعضې اوقات داسې میسج ورکوي چې هغه میسج به تاسو په دې طریقو باندې څه کوئ، حل کوئ. یعنی اوس دا پروګرامونه انسټالېږي، نور طریقې هم پخوانۍ په شکل ده، سیم ټو سیم ده. کچیر تاسو دغه دوه تخنیکه چې مخکې من کار کړل هغه رن کی او کار کی، به تناسب ټاپ ډبل کلیک یا آفیس انسټال یو، کچیر تاسو دا ډیلیټ کړی وي نو بیا غیر لپاره به سیم ډی سکی رن کی تر څو چې هغه بیرته کاپی شي او انسټالیشن روان شي. دا د آفیس د پروګرامونو د انسټالیشن طریقه چې کله نه انسټالیږي څنګه موږ انسټال کوو. نور خو پخوا موږ دا پروګرام تاسو انسټال کړی وو او طریقه همغه ده. دا به تکمیل شي، پروګرامونه به انسټال وي، ټول به منظمه راغلي وي او څه مشکل به انشاءالله پکې نور نه وي. دلته یو لیکل انسټالیشن فینش، ګوري از فینش، آفیس پروګرامونه انسټال شول او دا مونږ کلوز کوو. تاسو خو وګوري سٹارٹ ته راځو، ګوري ورډ راغی، پاور پوینټ راغی، آوټلوک د اکسس د رقم اکسل نور پروګرامونه هم د لیست کې راغلي، ټول انسټال شوي دي. که چیرته غواړئ چې دغه برنامه یا دغه پکیج یا دغه پروګرامونه لیسنس یا کرک یا رجستر کړي، نو راتلونکي درسونه کې به موږ تاسو دا وښیو چې څنګه کولی شو د آفیس پروګرامونه کرک، رجستر او یا لیسنس کړو چې دائم لپاره همیش لپاره کار وکړي. ځکه دا پروګرامونه چې کوم انسټال شي بای ډیفالټ کرک نه وي، یو میاشت لپاره کار کوي. لکه همدارنګه آټو کیډو یا دا آفیس یا دا نور پروګرامونه یو میاشت وخت لري، هغې نه بعد ایکسپایر کوي، درته بیا کار نه کوي، بلاک کیږي، نه اوپن کیږي، که اوپن شي کار پکې نه کیږي. نو د دې هغه رجسټریشن لږ مهم ده، لیسنس کول مهم دي تر څو بر تاسو په طریقې سره پوه شي او وکولی شي دغه پروګرامونه لیسنس یا کرک او یا رجستر کړئ.